الرحيم الحمد لله الذي خلق الإنسان ليفيض عليه النعم التي لا يفنيها مرور الزمان من خزائنه التي لا تنقصها العطايا ولا تبلغها الأذهان وأودع فيه الجواهر المكنونة التي باتصافها يستفيض من خزائن الرحمن ويفوز بها أبد الآباد في دار الجنان والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الذي أعطي بشفاعة المذنبين وأرسل رحمة للعالمين واصطفاه الله بالسيادة والرسالة قبل خلق اللوح والقلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدين بدأ غريبا ويرجع غريبا فطوبى للغرباء الذين يصلحون ما أفسد الناس من بعدي من سنتي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم زمان محترم مونږ استاد پروګرام په تقریبا د وخت نه مخکې د سوزرونو په وجه عرض دار یو حدیث پاک کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی آدار کل مولود یولد علی الفطرہ ہر بچے فطرتاً مسلمان دے ری خبری مطلب دا دے کہ کم بچے پیدا کی اللہ پاکی دا مسلمانی استعداد اچولے ہر بچے کی دا مسلمانی دو استعداد طاقت سمجھ بوجھ دا پاکی اللہ اچولے نو ہر بچے فطرتاً مسلمان دے فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ مور اپلار تی یا یہودی جوڑ کی او یو نصرانی ہی یا تی عیسائی جوڑ کی او یو مجسانی ہی یا تی مجوسی جوڑ کی علماء وی ابواہ نا مراد ماحول دے ابواہ یہودانی ہی دا یہودیت ماحول تی یہودی جوڑ کی او یو نصرانی ہی دا عیسائیت ماحول تک دا بچے لڑنو دے ود عیسائیانو خبری گئی دیوارہ سے جذبات پیدا کی گرد او یو مجسانی ہی او کدر مجوسیانو ماحول تلاڑو ندی بچی نا مجوسی جوشی دیگی پٹا یو اشارہ منتا حضور اکڑا زان بچ گئی بچی بچ گئی اس دیو خبرکم ندی دا مطلب لگ دیر واضح کول غوڑم کو یو حصی مثال بیانو مسلمان انسان فطرتاً مسلمان دے دا مونگ دی حدیث منتصب اکراکو انسان فطرتاً دا دب فطرت کی دا دب خمبیرک کی دا خبرہ شتے چے اسلام حق دے اسلام شتے اس دا خبر لکونی اسی مثال سر بیانوں وقت گئے زمان ستاس و سمجھ کی دا خبر شتے چے میخا وا دا دی فطرت دا دے چے دی بکس کل واخا شوتلی ونڈا دا سیزونا پوری صحیح دا زمانہ خبر چے کل دا پوری نو دا دی صحت کون خی میخا و قیوم خکی و قیوم خکی ریل کولج من بی رازی دی اصور ازو دا پارا دا غوا و میخ دا فطرت بدلو دا دی فطرت دی شوتلی بسونا واخا نو دی لمنگا تازہ تازہ وخا راڑو یو من وخا بدای لراڑو او دو بو بزای بولر یو دو دری بالٹی وینا ورکو روزانا خشے دے کنا قیمتی شے دے کچھرے والا منگا وخا ورکول شورو کلل او وینا سکلا پہ شورو کلل ستاسو سس سوچتے دا غوا میخا چی خود زورور زناور دی دا دیو سورزو ملمان دی کنے دی دا دی خبری تاف سخا جواب شتے چی دا اولی غوا بیمار شی کمزور بشی مڑا بشی دکا سے میخا دا ولی ندی یو جواب دے دا غوا میخا منگ دا فطرت خلاف استعمال کرنو دا سکا رازی یو بل مثال اخلو دا زنگل بادشاہ دے زمرے
ډېر زورور دی، میخې ته یریږي، ځناور ته یریږي، د هغه فطرت دی تازه وینه او تازه غوښه. داسې ده که نه چې دا خوري دی خو زورور دی او دی ښه منډو باندې دی. راځئ د یو څو ورځو دپاره دی رانیو د ده فطرت بدلو او زمري له به نن نه پس مونږ شوتلې ورکوو، بوسونه به ورکوو، کل به ورکوو، واښه به ولې یو دوه بنډه راوړو او به ولې ورکوو. ستاسو څه سمجھ دی چې داسې کار مونږ شروع کړو یو 10-12 ورځې کې به دا زمری کوم ځای ته ورسي؟ اگر چې د ځنګل بادشاه دی، دی به بیمار شي، ختم به شي، مړ به شي که نه؟ د دې خبرې څه جواب دی چې دا ولې؟ د دې دکه یو جواب دی، دا ځکه چې دا زمری د خپل فطرت خلاف من استعمال کړ. لہذا د فطرت خلاف چې کم شی استعمالې نو د هغې نوم دی موت، مرګ او مړي، یعنی د هغه ناکامي ده، د هغه بربادي ده، دا بربادي ده. راځئ چې انسان څه دی. د حضور پاک نه تپوس کوو د حضرت انسان فطرت څه دی؟ د انسان فطرت څه دی؟ کل مولود یولد علی الفطره. رسول پاک علیہ السلام وی حضرت انسان فطرتاً مسلمان دی، د ده فطرت اسلام دی. کم پلار چې خپل بچے د فطرت خلاف استعمال کړو، لوی کړو، تربیت یې ولا وکړو، کم رور چې خپل رور، کم مور چې خپل لور، او کم مشر چې خپل کشر د خپل کشر تربیت یہ داسې وکړه چې د فطرت او د اسلام خلاف دی. سمو خیال دا روحاني مرګ دی که نه دی؟ دا روزانه چې موږ یو اواز اورو، ټینشن دی، پریشانی ده، غمونه دي، حالات دي، خفګان دی، پړه مې تیاره ده، اورو دا خبرې؟ نه. ولې؟ دا به هېڅ نه خو ته د فطرت خلاف. زمریا ته تازه وینه او غوښه خو شروع که ته وګوره د ځنګل بادشاه که ته ښه نه شوې، ته د فطرت خلاف استعمالېږي. د الله بنده ته خو بوسه واښه او شوتلې خورې نو ته به خرابېږي نه، ستا پړه به تیاره نه راځي. د دې د وجې موږ ته یو تربیت دی زمونږه چې مسلمانه د اسلام سینې سره وجنګو. کتاب وایي چې کم کور کې یو مسلمان دی، د یو مسلمان په وجه باندې سلسل کورنۍ الله پاک په خپل حفاظت کړي او د بلاګانو د مصیبتونو نه بچ کړي. تاسو څه خیال دی په یو کور کې چې یو بوډا بابا یې دا کیمیا او سونا لکه نه ده، خو چونکې د فطرت خلاف خلک استعمالیږي نو که بابا په خپل ځان بوج ګڼي که نه، بابا جي به کله رواني تنګ شو، خدمتونه لږ ګران دي. داسې غونډه کې که په خولې نه وایي بنده نو دننه دا تقاضې راوچتېږي که نه، دا خبرې راوچتېږي. دا څنګه چل دی؟ حالانکه یو پلار یا یو سپین سرې مور، سپین ګیره پلار، سپین سرې مور، دا چې په کور کې ده که نه، او دا کلمه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله، دا د دې بچو دپاره سونا ده. خدای ته د دې پته نشته، دا سونا ده. دا پلار که خپل ذات اعتبار سره هر څنګه دی، خو د بچي دپاره جنت یا جهنم دی. دا مور که د خپل ذات اعتبار سره هر څنګه ده، خو د بچي د کامیابۍ غټ راز دی د دې په رضا کې. نو ما دا عرض کو فطرت اسلام انشاءالله نیت پکو دې طرف ته به ټول راځو، دې طرف ته به ټول راځو. یو ځلې من هم بس ونه پیژنده الله، من حضور پاک ونه پیژنده، من اسلام ونه پیژنده، من د قرآن طاقت او د قرآن زور ونه پیژنده، په اسلام کې مو خواږه ونه لیدل، قرآن کې مو خواږه ونه لیدل. تقریبا زموږ ماحول داسې شو که نه. یو سړی حضور صلی الله علیه وسلم څخه راغی، یا رسول الله کلمه مې ویله خو یو دلیل غواړم چې دا یقین مې مضبوط شي چې ستاسو د الله رسول یې، څه پکار دی راله څه راته ووایي. حضور وفرمایل ته جوړې دا غواړې چې داونه راشي او دا زما د نبوت ګواهي ورکړي؟ ویې هم دغه غواړم. ویې ورشه دې ونې ته وایه چې رسول پاک علیه الصلاة والسلام دې غواړي. هغه ونه داسې شو، ما ته وګورئ داسې را ماته شوه، نو دا جاړې راوښکلې
دا سره ماته شو نو دا جړې راوښکلې او بیا ځمکې شلوله او حضور صلی الله علیه وسلم څخه راله او چې څنګه حضور پاک صلی الله علیه وسلم څخه نږدې راله که نه نو آونه داسې وایي السلام علیک یا رسول الله اے د الله نبی السلام علیکم دیهاتی او هغه نوی په کس وایي بس بس جی بس وشکار زما یقین مضبوط شو تاسو د الله حق نبی هم دک کرنګي دا خبره زه کوم د خصائص کبرا نه دکسې یو بل صاحب حضور څخه رالی وی جی مسلمانېږم خو وی ته جوړې د ما د نبوت دلیل غواړې وی او وی ورشه د دې اونې د څانګې ته وایه چې حضور دې غواړي حضور اشاره وکړه انو یو پړس شو چې اونې نه څانګه ماته شوه زه چې دا وینم دا ګورم که نه کتاب کې نو زما دا زړه دې طرف ته ځي دا او دا څانګه د دې اونې نه مني نه د حضور پاک باندې یو پړس شو چې راماته شوه او راوغورځېده نو نیغه شوه او په منډه حضور صلی الله علیه وسلم څخه راغله صاحب وایي بس دی ما خبره ومنله بس وشه دي زه پوه شم چې تاسو د الله پاک رښتینی پیغمبر او رسول صلی الله علیه وسلم موږ ونه پېژنده خپل پیغمبر موږ ونه پېژنده بني اسرائیلو کې د موسی علیه السلام دور بني اسرائیلو کې یو سړی 200 کاله عمر دا خبرم خصائص کبرا کې 200 کاله عمر د 200 کاله د عمر نه پس هغه مړ شو چې مړ شو نو خلک اوچت کو نو ډیران ته وګورځو چې ډیران ته وګورځو موسی کلیم الله باندې الله پاک وحی نازله کړه زما کلمه ورشا په پلان کې ډیران باندې زما یو دوست ته د کفن دفن د غسل تنظیم وکړ موسی کلیم چې رالی نو اکا سړی وپېژنده موسی علیه السلام الله پاک دا ارزو که الله خلق وایي چې دې سړي 200 کاله ته ناراضه کړی الله پاک مې وایي راولېږله کلیمه دا خلک ټیک وایي دې سړي زه 200 کاله ناراضه کړی خو داسې چل دی چې ده به کله تورات شریف د تلاوت دپاره کلاو کو او په هغې تلاوت کې وې زما د ګران پیغمبر نوم ولید نو زما د ګران پیغمبر نوم سره به د عزت دا ما ملاو کړه چا به راواغسته نو به خپل کړ او دا عزت دپاره به په سترګو کېښود زما په پیغمبر به یو ځل درود وي او کلمه در 200 کالو دی ګناهګار چې زما د پیغمبر زما د اخیری پیغمبر نوم سره د عزت کومه معامله کړې ده د هغې په عوض کې ما د ده د 200 کالو ګناهونه معاف کړل او یو ګورو سره مې د نکاح وکړو موږ خو ونه پېژنده خپل ګل موږ خو ونه پېژنده چې زه به چېرته لاړم چې زه به د چا پسې ځم زه به کم پله ځم او زما منډه ترړه چا پسې پکار ده زما زندگی څنګ پکار ده زما غم خالي څنګ پکار دي زما ویښته زما کپړې زما سحر زما ماښام د چا په شان پکار دي د سعود زمانه وه د عبدالعزیز او دا که نه د عربو د شاهانو د سعود زمانه وه نو هغه په څه مهم باندې مسلمانانو دیوبند ته راغوښتی و چې هلته یې راغوښتی و نو هلته ماشاءالله پروګرام وشو هغه اعلانات وکړل داسې انعامونه او اعلانات چې څه کول نو یې وکړل بیا چې د هندوستان وزیرانو بادشاهانو صدرانو د مشرانو ولیدل چې شیخ سعود راغلی دی نو موږ هم په کار دی چې خپل دا دارالحکومت ته بوځو څه میلمستیا یې وکړو زموږ دپاره هم یا د اسپتال یا د روډ یا د لارو څه اعلان وکړي دا ډېر ښایي نو چې د شاه سعود سفیر ته ووایي چې یاره موږ خو صاحب بوځو نو هغه ورته وایي ای صاحب تاسو څخه نشي راتلی یې ولې ای صاحب ځکه نشي راتلی چې ستاسو خو په هر ځای کې بوت ولاړ دی هر چوک کې بوت دی بوت خاني دي صنم کدي دي او هغه موحد سړی دی غواړي چې دا بوت نه مني چې دا وویني نو هغه خوشحال شي دی بیا پریشانه شو چې او دا خبره خو ټیک ده زموږ په چوکونو کې هم بوتان دي او ځای په ځای بوتان دي دا به څه کېږي نو بیا یې میټینګ راوغوښته نو بیا یې دا طی کړه چې لوی لوی پردې به راولو نو دې بوتانو په دې سرونو به واچو ټول بوتان به پټ کړو
او چې کم صنم کدی او بتخانی دي کنه داسې کمرې دي چې هغه کې بوتان پراته دي نو هغه ته پردې وړاندې کو نو لاره به صفا سوتره شي د بوتانو نه به وسې براشي نو هغه داس چلو کوي سه به موږ دا تنظیم کړی دی چې د هر بوت د مخ د پاسه او پټول تن بدن به موږ کپڑے واچو او سور صنم کدی او بتخانی چې دي نو پاغي باندې موږ پردې ولګو تاسو بوت نخ کاری بیا راشي نو سفیر وی او داسې حال کې راتلی شي نوراله نو چې سیلانات کول د روډونو د هسپتالونو د مددونو نو یو خپل لاړو د دینه پس هندوانو سکانو مسلمانانو د دې به یو مقابله و د اشعار نو مشاعره به وته وي انو سکانو د خپل دین او د خپل مذهب ترویج او د بارکه شعرونه جوړ کړل پای په ګڼ مجلس کې وي نو خلکو ډېرو خواندل تاڼي وغږولو ډېر وی یاره زمونږ شاعر ډېر اوچته خبرې وکړې بیا دې ته بس د هندوانو سړی رالی نو هغه د هند امت هغه خبرې وکړې او د هغې بله شعرونه بیان کړل اخیري د مسلمان نمبر هغه هم رالی نو د مسلمانۍ خبرې وکړې وی دا زما دین دی چې زه خپل دین دلته بیان کوم او زه خپل الله او د خپل الله حبیب بیان کوم ډېر شعرونه ووایي زه دا سبق یو وایم یو شعر پکې ووایي ادا دی صنم کدوں نے شرم سے چھپائے تھے چہرے میرے حبیب کا ادنا غلام آیا تھا هغې ته اشاره وکړه سره چې مخکې سعود راغلی و دا خو زما د رسول پاک علیه السلام یو ادنا غلام او د دې غلام اثر دا و چې ټولو بوتانو په مخ پردې اچولې صنم کدوں نے شرم سے چھپائے تھے چہرے میرے حبیب کا ادنا غلام آیا تھا زما د حبیب صلی الله علیه وسلم بسوایلا داغه به کم شان و شوکتی او داغه دین به کم شان و شوکتی دا خو داغه یو وړوکې غونه غلام راغلی نو صنم کدی باندې بوتانو په مخونو باندې پردې اچولې من کو نه پیژن خپل حبیب چې چا پسې به روان څنګه به زندگی تیرو په دې کې من کامیابی پر د سر په سترګو نه لیدا بس چلو شو بنګ دلته په بل ترتیب باندې روان شو الله پاک دې مونږه تاسو په دې رخ را روان کی چې الله مونږ ته په دې کې کامیابی وکړي چې رسول پاک علیه السلام ژوند اختیارولو کې الله د ټولو جهانو خوشحالي پټه کړې ده حضور ژوند اختیارولو کې الله د ټولو جهانو خوشحالي د حضور پاک علیہ السلام د ژوند نه هټ کر ژوند تیرولو کې الله ناکامي پریشانی غمونه دردونه بیان کړي دي او قولي دي او د حضور پاک علیہ السلام پسې د تلو مطلب دا دی سترګې پاک کا غوږونه پاک کا ژبه پاک کا او خپل نفس پاک وساته تو ګوره دی ژوند ته او چا چې ګناہوں کې خپل نفس ډوب کو سترګې ګناهګار کړي وګونه ګناهګار کړل جبه ګناهګار کړه لاسونه ګناهګار کړل ټول تن بدن ګناهګار ک داغه نه تاسو کو هو جهنم جون پدې ته دا خبره قران شریف داسې کوي والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها من زنی آیات زبریدم قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها والشمس وضحاها پنور قسم دنور پرنا قسم والقمر اذا تلاها پس پگمئی قسم کل چنور پسی پسی راشی و دنور تابیشی والنهار اذا جلاها پورس قسم کل چنور خکارا کی یا پورس قسم کل چزمک خکارا کی واللیل اذا یغشاها او پشپا قسم کل چنور پٹ کی پشپا قسم چکل ازمک پٹ کی والسماء وما بناها پاسمان قسم دا اسمان کو جوڑون کی قسم والارض وما طحاها پزمکا قسم او پس آغا ذات قسم چاچ ازمکا خورا کردی دا ونفس وما سواها پا نفس قسم او دا نفس پا سمون کی درست کون کی ذات قسم یولس قسم نشو قسم دے قسم دے قسم دے قسم دے قسم دے قسم دے قسم دے
قسم دے قسم دے قسم دے قسم دے قد افلح من زکاها چې دا یولس قسمونه پس دا یولس قسمونه یا دا وقسمونه پس قد افلح من زکاها چې هغه انسان کامیاب شو چې چا خپل نفس پاک او ناکام شو. وقد خاب من دساها دا یولس یا دا وقسمونه دا قسم دی چې دا ناکام شو چې خپل نفس ګناهونو کې خاف کو. قد خاب من دساها چې خپل نفس په ګناهونو کې خاف کو دا ناکام دا کامیاب دا څوک وي الله او څنګه وي قسمونو سره وي دا کامیاب دا ناکام اوس دې پسې به منډه ترړول غواړي زما عزتمن دا یو منډه ده دې پسې منډه غواړي خپل ځان پاک کا وګونه پاک سترګې پاکې ژبه پاکه خوراک پاک په وجود کې دننه رګونو کې منډه وهونکې وینه پاکه پاک دې کې الله چې کوم خوشحالي او کومه راحتونه یې عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ دا صحابی دے دے سنگ صحابی دے دا صحابی دے چی دا طول شپا با تحجدو کے تیرے دا سنگ صحابی دے دا رج با طول پر روجہ کے تیرے دا سنگ صحابی دے 24 گھنٹے کی بیو ختم قرآن کو رضی دا شپے دا او دا قرآن سر تعلقات دا اسے تاسو ویدی صحابی نے سکھ مکہ کی ریشی دنه مسوک ډېر عبادت کوي دنه مس دیو سوک کراس کوي رسول پاک علیہ السلام کو خپل مجلس مبارک کې تشریف فرما دے نبی فرمایل اوس په یو کس راشي چې اب جنتی یو کس رااله خپل پیزار لاس کې نیولې او داسې د صحبت سسې دی اندې حضرت عبد الله ابن عمر نوٹ کو بل رسوا نبی حضور فرمایل اوس په یو کس راشي چې اب جنتی بیا مکه کسراله درې مرشوا بیا حضور فرمایل اوس په کسرا چې اب جنتی نو بیا مکه کسراله دی عبد الله ابن عمر اڑکه وې چې زه نن ګورم چې دا صحابي سکه په خپل خو به ټول شپه تهجد جوړاوا کنه نو پړکی وای وای پته نه لګي چې د بسنګ جوړاګانی د بسک عبادت کم عبادت وی الله اکبر نوراله پیجی زما سم مساله ده نو زه تاسو ته خلې درش په مل مې انده صحابي ډېر خلک بچی راځه نو دا صحابي عبد الله ابن عمر کوي زب ګورم زه خو د کېګم نه زب ګورم چې دا صحابي ځان سره سک کوي دیو ځان سوره کړای دیو ځان سوره ستړی کوي دیو سوره جاړي دیو سوره تلاوت کوي دیو کم ځای ته رسي چرالن دا صحابي په کټ کې راځي د شو نو ځان داسې کله کې زه ودیم خدا سے پټ ہونے دے کور مالک تا قتل چې دیو سمال را پاسي ایو اسرا پاسي ایو اسرا پاسي د کور مالک چې د مستن موزو کراله انو دشو چې سحر باندې نه ویني پاسه نو کې وایي دا څنګه چلو شو او حضور پاک خبره غلطیږي نه یو رګ نن جوړي څه چلو سبب ګورم نو چې سبا شنه سبا بیا دک چلو کو نو صحابي بیا چې مستن موزو کو نو دشو نو بیا سحر را پاسه موزلا وی عبادت خود شپې چې دا څنګه چلل نو وی سبا ګورم پدرې مشپا چې پدرې مشپې وکړه نو بیا دک چلو سحر موزلا را پاسه د صحابي نو ته وی چې ما سکار نو ما واسه وی ما تاسو کتای حضور پاک درې ورځې او فرمایل جنتی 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 او تاسو داسې عمل نو ما سوندلی دل ما ته خپل پټ عمل کوي تاسو څه کار کوي څه عمل کوي دی بچیتا ولیدم نو دا عمل مې او دا سم وینه چې ما ته وایي کنه البته دا صحابي وایي چې ما د دې کور د مالک د خلې نه چې دا بده خبره نه دا اورېدلې چا پسې خبره مې نه دی اورېدلې ویجز دا سے لگ روان شم کنه ما ته واس راشه بچي ویز خپل عمل می دار چې ما هیڅ شریعت هیڅ مسلمان بدخای نه ده وخته هیڅ مسلمان ته چرم پړه کې ساتلی نه دي بس
دا زما عمل دی. دا راتلونکي نوی مسلمان صحابي نو عبدالله بن عمر اندې داسې بس جوړ شو. زه پوه شوم چې د څه په وجه رسول پاک علیه السلام تاسو ته جنتي فرمایلی دي او دک عمل دی مسلمان باره کې صفا ساتل، صفا کړو او انځړو شیشه کړو نو که عبادت ته لګي نو کامیاب وي، او که عبادت ته ښه ډېري او ډک سم ډک دی نو کار خراب دی. د دې د وجه قرآن وایي قد افلح من زکاها. دا دوره قسمونه په دې خبره چې کامیاب شي هغه مسلمان چې چا ځان پاک کړ، چا خپل نفس پاک. د دې نه اهتمام کوو. الله دا رمضان را کړی دی د دپاره دی، الله دې را نصیب کړي. او کتاب وایي چې د 4 روژه ده، رمضان المبارک روژه ونیوله د 4 روژه ده نو دی اوده دی. نو حدیث پاک وایي دی اوده مه ګڼه، دا اوده نه دی، دی مستقل د الله عبادت کې لګیا دی. روژې صورت طاقت دی. یو روژه دار دی روژې ونیوله همدې ویښ دی خو دی خاموشه دی. نو د حدیث مفهوم دا دی دی خاموشه مه ګڼه، دی مستقل دا وایي سبحان الله سبحان الله سبحان الله. دی چې چپ دی. د قیامت سحر وایي د عرش لاندې به دسترخوان ولګي، محشر کې به دسترخوان ولګي، روژه دار به اواز وشي روژه دارو ته راځئ او روژه دار به راشي نو په هغه دسترخوان به کښېني او ځان به موړ کړي. دا نور خلک به د دقسې ننداره کوي. دا نور خلک وایي دا لا کوم خلک دی، زمونږ خوږي توږي یو، زمونږ د خوراک څښاک کړو څه انتظام نشته او دې خلکو له دومره اعزاز او اکرام. دی ته به وویلی شي چې دا د محشر په دسترخوان باندې خوراک کوونکي انسانان نه دي، دا په دنیا کې روژه نیونکي مسلمانان. دی به روژه نیوله او تاسو به روژه نه نیوله. د دې د وجې خپله روژه چې هېڅ قیمت باندې خرابه نه کړو، بلکل یې چې خرابه نه کړو، په غیبت یې خرابه نه کړو، په پیغورونو یې خرابه نه کړو، په دروغو یې خرابه نه کړو، په حرام مال یې خرابه نه کړو، او چا پسې خبرې کولو باندې خرابه نه کړو، او په خوراک څښاک کې خرابه نه کړو. د دې به اهتمام کوو چې د خپلې روژې به ډېرې الله دې زمونږ مغزونه دقسې تازه او آباد لري. الحمدلله ما ډېرو ځایونو کې دا خبره وکړه، مې زمونږ بچي سهار مور پلار سره په جګړه یې ته پښمني ته ولې نه وباسوله. الحمدلله ډېر کورنو کې داسې چې بچي مور پلار سره په جنګ کې ما به پاسې او پښمني ته پاسې زه به سبا روژه نیوم. داسې یې که نه الله دې دقسې قایم دایم ساتي. الله دې دین نور مخکې، الله دې دین نور مخکې. نو خپلې روژې د خپلې روژې اهتمام او د زمونږ د روژې پیغام دا دی ځان پاک کا، بس نیت وکړه ځان پاک کا، انو بس آئنده به ټول عمر انشاءالله الله پاک تعالی دې توفیق درکړي. ځکه دا د رمضان المبارک یو اثر دی چې چا په رمضان المبارک کې د یو عمل اهتمام وکړو الله بوله په کوجه کې ټول کال د هغې عمل توفیق ورنصیب کړي، ټول کال. او چونکې د قرآن او د رمضان په ډېر تعلق دی نو په دې کې موږ قرآن شریف هم دوهراو. حضور پاک علیه السلام جبریل به دور وکړو. الله اکبر. چې څومره ډېر قرآن وو کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور. دا داسې کتاب دی چې موږ تا ته نازل کړی دی یا رسول الله چې تاسو خلک د تیارو نه راوښکئ رڼا ته راولئ. دا د قرآن اثر دی چې بس قرآن ته ورنږدې شوي نو رڼا کې وي، نو چې رڼا کې وي نو د نفع د نقصان څیزونه به ویني. چې د نفع څیزونه دي ولیدل نو هغه اختیارول ډېر اسان دي، او چې په تیاره کې نو د نفع نقصان څیزونه به نه ویني. چې نه ویني د نفع او څیز نشي اختیارولی. د دې د وجې که څوک صرف تلاوت کوي هم دی د قرآن شریف نه رڼا اخلي. که څوک د قرآن شریف درس و تدریس کې لګیا دی دی لکه ډېره رڼا علي. چې څوک تلاوت کوي، څوک درس و تدریس کوي، او څوک په احکاماتو عمل کوي دی د هغه نه ډېره رڼا علي. څوک ټیک تلاوت کوي، څوک درس و تدریس کوي، او څوک په احکاماتو عمل کوي، او څوک دې سره نورو ته رسوي قرآن شریف د ډېرې زیاتې غټې رڼا کې پروت دی، د ډېره غټه رڼا کې دی. دی بالکل د خپل نفع او د نقصان سامان ویني. او د دې رڼا او د دې تیارې ته یو خبره کوم، زمونږ د دنیا د تیارې اثر دا دی، زمونږ د دنیا د تیارې اثر دا دی
چې بنده ته صرف سيزونه نخکاری او بس دا خبره ده کنه صبر تخکاری نه اتیار شو رڼا لاړه ان صبر تخکاری نه د نفس بم نخکاری د نقصان بم نخکاری بس خدا یو بل تیار را چې دا غینم د جهالت یو د جهالت تیار اوهو دا غي تیاري اثر زمنګ د دې تیاري نه لګ ډېر دی د دې تیاري خدک کا اثر دا غي تیاري اثر دا دی چې خبره ته بدکاری او بدبره ته خفکاری دا لګه مساله ده او زه د خپل خبره تفصیل دا څنګه زمنګ د دې تیاري اثر خو منګه تاسو ارسو وینو چې موږ د سخکاری نه دا غي تیاري اثر وګوره د بدر مقوا نو ابو جهل بکی قتل شو اسمال ابن مسعود غالبا رضی اللہ عنہ لاړ صحابي او د ابو جهل پسینه کې کینا سکنه ان ابو جهل لو زمر وخت یعنی زیره او تیار ده نو ابو جهل وتوي او بکریاں چرانے والے البتہ تو بہت اونچی جگہ پہ آ بیٹھا ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو بیا تو وہی کون جیتا انو ابن مسعود رضی اللہ عنہ تو وہی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت جیت گئی تمہاری جماعت ہار گئی بیا تو تمہارا کیا ارادہ ہے ابن مسعود وہ تیرا سر کاٹنے کا ارادہ ہے ابو جہل اندر ابو جہل ودا سے اشارہ کا نور کو سب خبریں کھولے نشوی یہ میری تلوار لے لو تیرے مقصود تک بہت جلد پہنچ جائے گی خوش میں میری خبر مخبل دور میں مکڑ پر زمان میں دور رہا سر کٹ کا داٹولا خبر میں نہیں یو خبر کو سے اوپر وقت گئی لیکن جاتے جاتے رسول پاک علیہ السلام کو کہہ دینا کہ ابو جہل کہہ رہا تھا کہ دنیا کی زندگی میں آپ کے ساتھ جتنی عداوت و دشمنی تھی جاتے جاتے وہ دشمنی ڈبل ہو گئی تھی ظالم مافیو واڑا تو ووق کا کلمہ ہوایا دد جہنم سمندر تو غرزے گی وہ جاتے جاتے حضور کو بتا دینا جتنی دشمنی تھی اس سے ڈبل ہو گئی ہے دا وګوره دا غتیاره ده او دا غتیاره ده هندراله او رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام تر هغه جګر خوړو نشه خوړې او بیا په اخر کې چرنا رااله حضور پاک علیه السلام ته وای یا رسول الله په دنیا کې د ټول نه زیات محبوب چهره ماته استاسو چهره ده په دنیا کې د ټول دینونو نه زیات محبوب دین ماته استاسو دین دی چرنا نو کار داسې شو او چې تیارونه داسې شو چې د رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام د مبارک تر جګر خوړو تیرول وکړ نو د جهالت تیار دادا چې بنده ته بس کاری نه دانا خبخ بدکاری او بدبخکاری د دې د وجه علما وایي د ټولو نو اوچت علم چې دین وغه الله په جندلې اسمکه ما اسمان مالک او بادشاہ الله دا کائنات الله پیدا کړی دی دا کائنات د الله د مرزي مطابق چلیږي پدې کې چې څوک ژوند کیږي پیدا کیږي د الله په حکم څوک مړیږي د الله په حکم کامیابیږي د الله په حکم ناکامیږي د الله په حکم دا کائنات د الله دی دې کې چې الله سبحانه حق کوي دا خبره سره کې ساتل د ډیرو زیاته ضروري ده د دې لپاره منډه ترړې ول او دا خبره د مسلمانانو په اړه کې راوستل د دې لپاره مهنت کول د دې لپاره کش کول د دې لپاره دعاګانې کول دا انسان د الله په دربار کې چت انسان دی دا مهنت دا خواري د ډېر چت د ډېر چت سړی کار زه اکثر دا خبره کوم دا 1992 کې دلته مولانا په ولک صاحب راغله او صحابه ته د علماء جوړو نو خپل کلی دوا عالمان صاحبان هغه بوتلی مولانا خبر وکړه زه به تاسو سوام چې د الله د نبی دین د ژوند کولو د لپاره د کور راوتل او منډه ترړې وهل د دې مهنت د الله پاک په دربار کې سکی مانتے پتہ نہ لگی تاسو څنګه ووا
وای زه به تاسو ته د یو جومات حال بیان کړم. نو بیا یې فرمایل یو زمونږ تبلیغي جومات افریقې ته لاړو. د افریقې مشهور ځنګلونه دي، په هغه ځنګل باندې ورسم شو. چې کله په ځنګل ورسم شو نو دلته پیرداران ولاړو. پیرداران ورته وایي صاحب دلته زمري دي، ماران دي، لړمانان دي، دا دي دلته مزه کوي. هغوی ورته وایي وروره که هر څه موږ به ځو، دا زموږ روح دی او هر څه یکي او الله کوي. موږ د الله پاک پیغام خورولو دپاره راغلي یو. انشاءالله چې داسې ځینو موږ ته څه ونه ویلی شي نو هغه غوسه شو نو ویې ځئ چې پته راولئ. نو مولانا وایي د سړځئ موسم یخه یخني وه، تکه توره شپه وه، ذوالجبر رالی، دی ته هېڅ نه ښکارېدل، تکه توره لا او تیاره وه. دی یو بل له لاسونه ورکړل. امیر جماعت ورته وایي ذکر کوئ او کته هم سامان نشي کېښودی. د مار لړمه د خټو خطره وه، مخکې تللی هم نشي او هوا ولا سپېړې ورکوي په شاعره مخامخ کوي. دی ذکر اذکار کول په کلاره کلاره دی تلل. چې د سحر رڼایي راله نو هغه طوفان خاموشه شو او دی یو وړوکي مسجد ته ورسېدل. چې څنګه مسجد ته لاړل نو مسجد کې یو نارینه یو زنانه پتیلې په سر راغستې دي. مسجد کې پتیلې کېښودې او دی ته وایي دا ستاسو مونږه روټۍ په حقله ده، مهرباني وکړئ دا وخورئ. دی ورته وایي دا خو به وخورو خو په یو شرط یې خورو. وایي څه؟ وایي شرط دا دی چې تاسو ته چا ویلي چې موږ را روان یو؟ دا راته ووایه. مولانا ملک صاحب چې تر دې راغلی نو په ژړا شو. وایي خلک خو وایي چې دا بې اثرې کاملې دي، دی څه وکړله څه وشو، دا څه چلو شو، لکه بستره به دې راغستې نو لکه څه چلو شو، خو څه چل دی پکې وي. د الله د نبي په نسبت باندې د کار په نسبت د کور راوتل دا یو معنا لري. نو زنانه وایي زه ووایم. وایي ووایه. وایي داسې چل دی چې بېګا شپې ته زه وده شم نو ذوالجبر باران تکه توره تیاره وه، وایي منم بلکل. وایي زه چې وده شم نو ما په خوب کې رسول پاک صلی الله علیه وسلم مبارک زیارت وشو او ما ته رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام فرمایل زما مېلمانه را روان دي، زما د مېلمنو د خوراک انتظام. وایي چې زه راپاڅېدم ومې کتل هر طرف ته تکه توره تیاره. نو ما پړه کې وایي چې دی خو ذوالجبر تکه توره شپه ده خو خوب دی. نو بیا وده شم. وایي چې بیا وده شم نو بیا مې په خوب کې رسول پاک علیه السلام زیارت وشو او ما ته وفرمایل زما مېلمانو وږي دي، زما د مېلمنو د خوراک انتظام وکړه. مسلمانانو خیال ساتل په ټوله دنیا کې هر انسان کلمه ووایي او په ټوله دنیا کې تمام مسلمانان د الله دوستان شي، دا یو معنا لري او دا یو کار دی، یو مشن دی چې په ټوله دنیا کې الحمدلله چل دی. یو ملک کې نه، په ټوله دنیا کې زمونږ د قرآن پیغام. تاسو ګورئ قرآن شریف ته زمونږ د علما وایي د احکاماتو سره متعلق چې قرآن شریف کې څومره آیاتونه دي نو پوینټس وایي. هسې د مشهور روایت مطابق د قرآن شریف آیاتونه 6666 اگر چې اختلاف ده پکې نو 6166 آیاتونه د څه دپاره دي چې 500 د احکامات دي. نو 6166 آیاتونه علما وایي 6166 آیاتونه د ایمان د تربیت دي. آخرت ته، جنت ته، جهنم ته او قیامت ته، د الله عظمت ته، د الله طاقت ته، د تیرو شو قومونو واقعات دي چې وګورئ چا ومنه الله، چا د خپلې زمانې پیغمبر ومنه د الله پاک هغوی له څومره عزتونه ورکړل، چا چې ونه منه الله پاک څنګه راوغورځول او راویې کومه معامله ورسره الله پاک وکړه. الله دا بیان وکړه د مسلمان دا زړه جوړ کړو. موسی علیه السلام څنګه تربیت والا وکړو، د مور په زړه کې کومه خبره واچوله او چا چې دومره فیصلې کړې وي چې نه به پرېږدم هغه بچی او د زرګونو میندو جولۍ د خپلو بچو په وینو باندې رنګ وي، دا صرف د موسی علیه السلام د ختمولو دپاره اکه موسی علیه السلام یې ورکره ولېږه او ورکره یې لوی کړ او د هغه په لاس باندې موسی علیه السلام په لاس باندې فرعون ووهه. دا واقعات دي قرآن کې. د دې د وجې زما عزتمندو د دې قرآن سره به تعلق ساتو، د دې خپل روجې به خیال ساتو او د الله پاک په لاره کې به د رسول پاک علیه السلام د پاک محنت دپاره ګرځو.
क्योंकि कुरान सर ज़मन ताल्लुक़ बकार दे ज़मन दा उलमा दा खबर कहीं वही जो सोच परेशान हाल ही है ना अंदर बकर दे कुरान सर ताल्लुक़ सादी परेशान हाल मुसलमान ला बकार दी ये कुरान सर ताल्लुक़ सादी यो मिसाल परेशानी दादा ये माश परेशानी या गस्से याद नूर सब वही दे बकार दे कुल वल्लाह सूरत वज़ल व नस्बी खुदा से वैदा से संगमा होके कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद अल्लाहुस समद अल्लाहुस समद दा अल्लाहुस समद पके सलसला इदा सलसला हुआ इन बयान सूरत अक-कसीम हुई लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद तयोजर सूरत इखलास कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद अल्लाहुस समद दा अल्लाहुस समद पके सलसला हुई या आम मामूल मुताबिक नूर सूरत तक हुई लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद और दी की बस सिर्फ दी खबर तलक ख्याल की कि दा अल्लाहुस समद हुई तो दा अल्लाहुस समद वेल को वक्त दा अस-समद तर्जुमे इस्तेजार कई हद तर्जुमे मफहूम घट दादे द हिच कार दागी अल्लाह ने बगैर न की और दा ठूल करुणा द ठूल न बगैर की दा हर चा न बगैर दा करुणा कीगी और द हिच करुणा दा न बगैर न कीगी दा समद दा मफहूम बजला के साथी अस-समद अल्लाहुस समद इस सिर्फ दो ज़लदी सूरत इखलास हुई तो और अल्लाह पाक मसले संग हल गई कौबदा से इंशाअल्लाह हर शबे तो सूरत मुल्क वेल पकार दी हर शबे तो सूरत वाक़िया वेल पकार दी इब्न मसऊद बीमार शो हजरत उस्मान गनी और पसराले तपोसला बिमा तश्तकी तसजी से तकलीफ पे बेदुनूबी अश्तकी दुनूबी जमा तदखुल बीमारो जमा बीमारी जमा भी तकलीफ पे बेतास तबीब जी राव कोड से इलाज मुआलजा की हजरत इब्न मसऊद को ईमान और यकीन को बल ऐसा तक कर वे अतबीब अमरजनी डॉक्टर को ना जोड़ा कड़े वे जी बैतुल माल न लगे उन्हें सब पैसे औसत दलराड़ वे मां ला हजत अली माल जरूरत निश्ते पैसों वे जी तास तो जरूरत निश्ते को तास लुना दिन लुणु लबे वर गई अन हजरत इब्न मसऊद जोश के राले वे अतखशा अला बनातिल फकरा तजमा बोलुनु द फक्र फाकी यरा के इन्नी अमरतुहुन्न अन यक़रअन कुल्ल लैलतिन सूरतल वाक़िया माक़बुल लुनु तवेली ची बचो हर शबे त सूरत वाक़िया वई व इन्नी समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़रअ सूरतल वाक़िया कुल्ल लैलतिन लम तुसिबहु फ़ाक़तुन अबदा चाचे हर शबे त सूरत वाक़िया उलस्ता हिच चरे ब फक्र फाकरा मिस्दीन शिया कस्ता उस्मान मत जरूरत निश्ता कुरान शरीफ से ताल्लुक पकार दे और अल्लाह पाक द पाक दिन द खिदमत द पारा मंडे तरड़े और पकार दी वतल पकार दी मंगा दा सोनियत को और सन सी सब के वाचो इंशाअल्लाह तदी में नियत गो के खैर दस कम मल गई दी जगह नियत की चेहरा जबरदस्त जरा इंशाअल्लाह जान बराबर और सलोर में के बला को जज़ाकुमुल्लाह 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 दक्का से कोर के जनाना नियतों की जे मंग दखबल दिन एहतमाम और ख्याल सातो और दखबल माशुमान में तरबियत को और द अल्लाह पाक दरजा को मंडे तरड़े बहो चूंकि अल्लाह पाक देर में रवान दे द नारीनो द जनानो द्वाड़ो अहकामात अल्लाह पाक मंगला राखड़ी दी और द जनानो द खफदान द गई द खुशहाली और द गई द परेशानों न द बचकोलो दाम शरीयत मंगला सामान राखड़े दे दौलत राखड़े दे मसलन द कम जनाना चे औलाद वफात शी यो मशूम वफात शो जड़ते दर्द रसीद जड़ते द प्लार पर मुकाबले के तो मोर ज़लत लग दर्द ढेरों रसीद ज़मंगा मरकज़ की और तालिब इल्म नोगा बेअतले को वफ़ात शनो यो दो सलोर रज़ूश या वालिद से फिर आगला नमा जैसे द तसल्ली उधरी खबरें वो सरोकड़े जिदा उस्ताद सो बचे हो और उस्ताद ज़ाकिरत को खश वाला इतना सुला सबर दरगिनवा स्तर को क्यों किराले बियरम मोली से जो खुदान लग का हुक्म उमूर बिल्कुल ना कलार दर सुगुली रौली बिल्कुल बेकार दा मोर न द मोर उजड़ा लगो तक डेर और शरीयत सवाई ये द क़यामत द चा औलाद वफात शो माशुमान द क़यामत सहरी
انو د محشر خلق بتګي او چې تګي ان سما شومان براشي غي څخه به جامونه د وبونه ټکی د محشر د خلق بوای او بچو منګله وبرا کوي ان دا بچي بوای نه د محشر په پرز ز تاسو له دا وبنه در کوم ز امي ګورم دا بزخ په امي له ورکو ز ابو ګورم دا بزخ په ابو له ورکو الله سوره خیال ساتي تر دې پوري حدیث پاک وای د کمی زنانه چې زیان شو او نامکمل مشوب پیدا شو دې ته موږ وکړه حمل ساقط شو زیان شو حمل ساقط شو وای د قیامت په سحر دک حمل په سلیدو خپل مور جنت ته وځي مور خپل راځي جنت ته وځي نو الله د دې رضا اغام دیر الله پاک قدردان دی او خیال ساتلې دی او څوم کې د نارینه او د زنانه ډیر خود زنانه ډیر غیاب دا ذمہ داری ده او د کتابونو کې راځي چې دا د مور نه چار پیر چورلې دی او ماشوم تربیت زموږ د کتابونو کې راځي او کتاب د دعوت عظیما هغه کې لیکلي دي چې یو صاحب ہے سید آدم بن نوری رحمه الله سید آدم بن نوری د مور ټول ژوند د بچی نه تاویدو چې زموږ بچی جوړ شي د خپل تربیت شي او چې کله عملی دنیا ته قدم کې خود نو دا وسنۍ خبره په دعوت او عظمت کې دا چې د یو سړی په وجه 4 लाख انسانانو الله پیژندو 4 लाख کسانو خواجہ محمد معصوم رحمت الله علیه مور خپلار به صورت تربیت کړي او چې کله عملی دنیا ته قدم کې خود نو د یو بچی په وجه 9 लाख کسانو الله پیژندو دا سیمن دي تیری شي ویلي چې دومره زیات مهنتونه کړې دي یو بل سره تعلقاتو کې الله پاک ډیر خیال ساتي وای چې کوم زنانه د خپل نارینه فرمان بردار ده د اسمان فرشتي استغفار کوي یا الله پلان کوي زنانه وبخا ګناونه معاف کا د اسمان فرشتي د هوا مرغۍ د ځنګل درندگان او د وبو میان دا ټول پټول د تک یو زنانه لپاره استغفار کوي یا الله معاف کا یا الله بے بقا یا الله معاف کا یا الله بے بقا تدید وجه اور کې زنانم دانیتو کې چې شریعت محترم څومره احکامات مونږ متوجي دي دا غي خیال وساتو ان شاء الله نو کوشش وکړو دې لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اے زورور الله زمونږ ټول په حال رحم فرمایا او کریم الله زمونږ ټول نه رضا شه اے الله زمونږ ټول ګناهونه معاف کړه الله اے الله مضبوط یقین را نصیب کا کامل ایمان را نصیب کا خلق توکل را نصیب کا او مونږ ټول ته د مرګ په وخت کې ایمان نصیب کا الله مونږ ټول ته د مرګ په وخت کې ایمان نصیب کا الله زمونږ د ګناهونو په وجه کریم الله د ایمان نه مونږ محروم کړو مونږ ټول غریبانانو مونږ ټول خپل کندریانو لا اے زورور الله د مرګ په وخت کې ایمان را نصیب کا الله دلته چې مونږ سوره کسانیو او په کورونو کې زمونږ زنانه او ماشومان دي الله په کومه بیماری کې چې مونږ مبتلا یو دا ټول بیمارونو تر مرګ پورې مونږ له شفا راکړه الله کا جسمانی دي کا روحاني دي هر څنګه بیماری چې دي او یا الله چې د کوم بیمارونو مونږ یو دا ټول بیمارونو تر مرګ پورې مونږ خو ساته الله یا الله د ناګهاني افتونو نه مونږ بچ کا د ناڅاپي حادثو نه مونږ بچ کا د تانو تحصیلونو نه مونږ بچ کا د اکسیډنټونو نه زمونږ حفاظت وکا او په کې د ډوبېدو نه مونږ بچ کا یا الله د سوځېدو نه مونږ بچ کا د کرنټ د لګېدو نه مونږ بچ کا د غوسېدو نه مونږ بچ کا د خوېدو نه مونږ بچ کا د بې پردګو نه بې پردګۍ نه مونږ بچ کا د بې عزتۍ نه مونږ بچ کا د بدنامۍ نه مونږ بچ کا د پیغورونو نه مونږ بچ کا د غلا کېدو نه مونږ بچ کا د ډاګه کېدو نه مونږ بچ کا د بدنوم نه مونږ بچ کا او کریم الله د هرې مصیبت او هرې پریشانۍ او هرې حادثې نه ستا پناه غواړو زمونږ دا ناست ټول مجلس بچ کا الله اے الله دې مجلس کې چې کوم ملګري داسې دي چې جایز او شرعي حاجتونه په سینه کې دفن دي
اے اللہ د دې ټول ضرورتونه برابر کا الله د دې ټول شرعي حاجتونه برابر کا الله او یا الله د ټول مشکلات حل کا الله یا الله رسول پاک صلی الله علیه وسلم چې په ټول عمر کې څومره خیرونه غوښتي دي هغه ټول خیرونه موږ غواړو موږ لې راکړي الله او رسول پاک علیه السلام چې په ټول عمر کې د څومره شرورونه پناه غوښتي ده د هغې ټولو شرورونه موږ هم پناه غواړو موږ له دې پناه راکړي اے الله زموږ ټولو دعاګانې قبول کړي وصلی الله علی النبی الکریم وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.